حضرت پی اخی قدمنا دمر خوار ندا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنة الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. محترم ورونو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند دعوتی سلسله دی باندې مون خبره کوله چې د نبی له سلام په مکی دور کې دعوتی جهری ته نبی علیہ السلام دوام ورکړ. په دعوتی جهری کې مسلمانان ته تکلیفونه ورسېدل. کلم چې څوک حق نه بیانوي هغه ته ټول خلک ښه ښکاره کېږي، هغه ته ټول عوام خلک، خواص خلک د دین سره موافق معلومیږي. ځکه هیڅ کرن هغه داسې خبره نه کړي چې خبره حق وي. حق خبره چې کلم وشي ټولنه کې به ضرور داسې خلک موجود دي چې هغه به د حق عملي کولو سره جوړ نه وي. د دې وجه نه امام شعرانی او عالم دی هغه وایي چې اذا لم تستطع قول الحق، کله چې ته د حق د ویلو طاقت نه لري فلا تصفق للباطل، باطل ته سټاکې مه وایه. حق چې کله انسان ووایي به انسان ته دا معلومات کېږي چې څومره مخالف پاتې شو، څومره موافق شو. د دې وجه نه د هر چا د خبرې سره خبره وکې کول، د هر چا ښه او بد نه جدا کول او اسی دومخیز ژوند په دنیا کې تیرول د بردعي ژوند دی. نبی علیہ السلام یو عجیب انسانو، څه عجیب ژوند نبی علیہ السلام مکه کې د نبوت نه مخکې تیر کړی دی. وروسته نبی علیہ السلام کوم چې دعوت د ملګرو ترمنځ شروع کړ، څه ښکلي ملګري الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته ور نصیب کړل. ځینې هغه صحابه کرام چې په مکه مکرمه کې هغوی ته تکلیف رسېدلی او خاص کر صحابه کرام چې غلامان نو دی خلکو په زور دی مکی مشرکانو غلامان کړي. د هغې په اړوند موږ ځینې خبرې کړي دي. نن په دې موضوع باندې غږیږو چې ځینې زنانه دا په اسلام کې داخل شولې، په مکه مکرمه کې دوی ته هم تکلیف ورسېده. خاص کر زنیره رضی الله عنها د هغه زنانه ده، ځینې وایي دا د روم و اصل کې مکه مکرمه کې اوسېدله او د بنو مخزوم قبیله چې دا د ابو جهل قبیله ده د دې قبیلې وینځه وه. ځینې وایي د بني عبدالدار چې مشهوره کورنۍ ده چې د احد غزا کې د بیرغ د دوی کورنۍ په لاس کې و. ځینې وایي چې د دې کورنۍ وینځه وه. دې ته ډېر تکلیف رسېدلی د اسلام په شروع کې. نورې زنانه هم وي چې هغوی ته تکلیف په مکي دور کې رسېدل. هدیه په نوم وه، زنیره په نوم وه، ام عبیس، دارنګه د بن المؤمل په نوم قبیله ده د دوی وینځه وه. د هغه زنانه دي چې دا وینځي دي په اسلام کې داخلي شوي دي، خاص خلک تر شا نه لري. ډېر تکلیف دوی ته په اسلام کې ورسېده. زنیره رضی الله عنها دا مشرکانو ډېره واله، ابو جهل به ډېره واله، ډېر تکلیفونه به یې دې ته ورکول. د دې سترګې مړندې شولې. ابو جهل به دا خبره کوله چې اصابها اللات والعزى، ده ته لات او عزا رسېدلی دی. لکه ډېر خلک چې هغه د عقایدو نه کمزوري وي، که ته یوه خبره وکړې چې ګوره دا بابا څه نشي کولی، دا تیږې ته ځان پورې مه کړي، دا تیږې زوی نشي درکولی، دا تا نه مرګ نشي دفع کولی، دا خوشحالي نشي راوړلی، دا غمونه اپله کولی نشي، دا مالګې څټل، دا جنډې پورې دا غلفونه ځوړندول، اورونه بلول، خاص که د جمعې په شپه، دا ټول هغه څه دي چې خلکو د ځانه جوړ کړي اشیا دي. شریعت په دغه کارونو باندې امر نه کوي. خلک بیا څه وایي؟
خلک وایي چې ګوره دا خبرې ته کې ګوره تا ته مصیبت رسېږي په تا باندې به ګوره کټ واړی. د دې وجه نه انسان ته چې مصیبت رسېږي هغه مصیبت به الله تقدیر کې لیکلی چې په دغه وخت په تا ته مصیبت رسېږي. کیدای شي کله کله یو څوک یو کار وکړي او تا له څوک وایي چې ګوره تا له مصیبت رسېږي، امکان نه لري چې هغې نه بعد ورته مصیبت ورته ورسېږي. مصیبت به الله تقدیر کې لیکلی چې دې وخت کې به ورته رسېږي. ډېر کله چې امتحان راځي مؤمن باندې تکلیف به راځي، دا په خپله یو ازموینې د امتحان د انسان لپاره چې ته څنګه طاقت کې د امتحان په مقابل کې. نو په دې مؤمنانو نارینهو زنانو باندې سخت امتحانات راغلل. ذی‌النِّرَا رضی الله عنها دې ته تکلیف دی خلکو ډېر ورکاو او دې به څه کول، دا ډېره کلکه ولاړه وه او د یو الله تعالی نه ویرېدله. دې به د سوال کو یا الله دا مشرکان وایي چې تا نه سترګې لات او عزا اخیستي دي، دا لات او عزا د دغوی بوتانو، یا الله ماله دا خپل سترګې بیرته راکه چې دا مشرکان په دې باندې پوه شي چې د دې ذی‌النِّریم یو رب شته، هغه رب وله سترګې ورکړي دي. بابا کاکا قبر ونه دیوال څوک چاله څه نشي ورکولی او نه څه دفع کولی شي، نه ګټه راوړی شي نه تاوان، هیڅ هم دا نشي کولی. الله تعالی وله سترګې ورکړي. ذی‌النِّرا رضی الله عنها بیرته جوړه شوله چې په دې ډېر وهلو ټکولو د دې سترګو کار پرېښی و، لیکن الله تعالی دې ته بیرته روغ جوړې سترګې ورکړي. خو د مکې په مشرکانو باندې د ذی‌النِّرې رضی الله عنها د سترګو جوړوالي کوم تاثیر ونه کړ. په همغه حالت کې خلک بیرته پاتې شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنها تیرېده په دې باندې چې ګوري ذی‌النِّرا رضی الله عنها ډېره تکلیف کې ده، خلک وهل ورته ورکوي. مکه مکرمه چې په جغرافي حساب سره ګرمه ده، اوس وخت ته نږدې ده، دې لمرونو کې به دوی کش کول کېدل، په تودو تیږو به اچول کېدل او خلکو ته په لاسونو کې به ورکول کېدل چې دا ووهئ. دې ته تکلیف ورسوئ. همغه و چې اوس دالغابه د حافظ ابن کثیر دا ذکر کوي چې د ابن الاثیر دا ابوبکر صدیق رضی الله عنه واخیستل او آزاد یې کړل. دارنګه نورې هغه وینځي چې هغوی ته هم په اسلام کې تکلیف رسېدلی دی. د هغې د جملې نه ام عبیس په نوم ده، دا د بنو زهره وینځه وه. کله چې دا په اسلام کې داخله شوله مشرکانو دوی ته قسمه قسم سزاګانې ورکولې. خاص کر د دې چې کوم مولاو اسود بن عبد یغوث دی ورته ډېر تکلیف ورسو. او اسود بن عبد یغوث د هغه کس دی چې دی به د نبي علیه السلام پسې ډېر ټوکې کولې. دی وینځې ته هم ډېر تکلیف رسو. او یو بله وینځه وه د دې عمر بن المؤمل د بني عدي د قبیلې نه وه. ځینې تاریخ والا وایي د هغه لبیبه نومېدله. دغه لبیبه وینځه چې وه په هغه وخت کې چې عمر فاروق رضی الله عنه په اسلام کې داخل نه و، هغې به ډېر تکلیف ورته ورکوه. عمر فاروق رضی الله عنه هغه به دا لبیبه وینځه دومره وواله چې ستړی به شو، ورته ستړی به شو، کې به نه دمه به یې ښه وکړه، بیا به دې په واله شروع وکړله. دا لبیبه وینځه دومره وواله او دی عمر به ورله ویل چې تېر شه، دا کوم دین چې تا خوښ کړی دی دا پرېږده. هغې به ورته ویل چې تکلیف به کله ډېر ورکړه. دی وینځې به ورله ویل کذلک یفعل بک ربک، ته چې ما ته کوم تکلیف در راکې دغه تکلیف به زما رب تا ته درکړي، ستا رب به دغه تکلیف دا تا ته هم درکړي. دارنګه د بني عبدالدار د قبیلې یو بله وینځه وه نهدیه په نوم باندې، دغې ته هم دې خلکو ډېر تکلیفونه رسول. او ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا هم واخیستله. ابوبکر صدیق رضی الله عنه تقریبا 15 وینځې اخیستې دي د مشرکانو نه او به یې ازادي کړي دي چې داسې ګرځئ آزاد خپل دعوت کوئ. او 2 غلامان دي، عامر ابن فهیره او بلال، دا 2 افراد اخیستې دي او دې آزاد کړي دي چې خپل پلار ابو قحافه رضی الله عنه دا د ابوبکر صدیق صحابي پلار دی.
دی یو ځل ولویل دا ته څه شی کې غریب خلک اخلي غلامان او ازادیه یا سرمایداره غټ خلک واخله طاقت د قدرت والا خلک واخله چې سبا خو دې په کار راشي. هغې ورله څه وویل وایي دا زه په دې خطر اخلم چې قیامت کې زما دپاره سبب د نجات د الله د عذاب نه وګرځېږي. زه په دې خطر غلامان اخلم او ازادوم چې الله زما نه راضي شي. د الله تعالی رضا په هر څه باندې مهمه ده چې دا آیتونه دې خبرې تصدیق کوي. وسیجنبها الاتقى الذي یؤتي ماله یتزکا. الله وایي زه به د جهنم د اور نه متقین خلک بچ ساتم. متقین څوک دي؟ هغه کسان دي چې خپل مال ورکوي په دې خاطر باندې چې د هغوی د نفس پاکي وشي. د نفس پاکي الله تعالی د ده سره وکړله. کله چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا وینځي غلامان د مشرکانو نه اخیستل او ازادول به د دغه قبیلې نه په دې مکه کې یو بل فامیلم دی، یو بله کورنۍ ده د عمار، یاسر، سمیه. دا درې هغه افراد دي چې دوی لم ډېر تکلیف ورکول شوی دی. تکلیف به دوی ته هم ډېر ورکول کېده او دا د ابو جهل د بنو مخزوم د قبیلې خلکو. تکلیف دوی ته ډېر رسېدله. سیرت کې راځي چې یو ځل دوی په کور کې ناست دي، دا سمیه، عمار، یاسر. زوی ته وایي عمار ته چې ته لاړ شه د پیغمبر په اړه معلومات حاصل که. د نبي علیه السلام په باره کې معلومات را جمع کړي دي، کور کې مشوره کړې ده، هغوی ټول دا دین خوښ شوی دی چې دا خو ډېر ښکلی دین دی، دې دین کې خو داخلېدل پکار دي. داسې نه چې زموږ نه فرصت لاړ شي. د دې وجې نه د نیکۍ په اړوند به سړی دا نه و چې بیا به ګورو کم کار چې د نیکۍ و بس په هغې باندې ورځه. نیک عمل چې کله هم تا ته معلوم و هغه کوه، ځکه د انسان د راتلونکي ژوند د بقا معلومات نه وي چې انسان به نور څومره ژوند کوي. ابو جهل به دې ته ډېر تعذیب ورکوه، ډېر وهل ټکول به یې دوی ته. حتی دا خبره به د ابو جهل کوله سمیه رضی الله عنها ته چې انکی آمنت لاجل الرجال، تا د سړو دپاره ایمان راوړی دی. فحش کلمات به دې لعین استعمالول. دا به ویل سمیه رضی الله عنها ته چې ستا سړو سره رابطې دي، تا ځکه په دې باندې ایمان راوړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې تیریږي، نبی علیه السلام په دې باندې تیریږي او ګوري چې د سمیه، یاسر، عمار رضی الله عنهم اجمعین د دوی دا کورنۍ ډېره په تکلیف کې ده او ډېره په عذاب کې ده. نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته څه وایي؟ نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې صبرا اهل یاسر فان موعدکم الجنه. ای د یاسر کورنۍ صبر کوئ، ستاسې ځای جنت دی. د نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره چې یو کورنۍ ته کوي چې صبرا اهل یاسر، ای د یاسر کورنۍ صبر کوئ، صبر، ستاسې ځای چې دی دا جنت دی. دا تکلیف دوی ته رسیده چې په همدې کې سمیه رضی الله عنها د اخر شهیده شوله. سمیه رضی الله عنها شهیده شوله، یاسر رضی الله عنهم دا هم شهید شو. حتی د ځینې تاریخ علما دا خبره ذکر کوي چې سمیه رضی الله عنها دا په ډېر بد حالت کې شهیده شوې ده. ځینې تاریخ پوهان دا خبره ذکر کړي چې دې مشرکانو 2 دانې اوښان راوړل. یو اوښ پورې د سمیه رضی الله عنها یو خپه وتړله او د بل اوښ پورې بله خپه. اوښان یې اپله دې پله روان کړل. د هغې نه وروسته ابو جهل لعین لعنت الله علیه دې ابو جهل لعین نیزه راواخیستله. نیزه هم داسې لږه برچه غوندې، داسې نیزه ده د جنګونو کې استعمالېدلې. دا نیزه یې راواخیستله او سمیه رضی الله عنها دی په عورت کې ووهله او شهیده یې کړله. په دغه ترتیب باندې دا شهیده کړه. د دې وجې نه سمیه د اولینه شهیده ده په اسلام کې. د دې نه مخکې کوم مسلمان شهید شوی نه و. اولینه شهیده په اسلام کې سمیه رضی الله عنها ده. خاوند یې هم شهید شو په همدې میدان کې د ابو جهل له خوا نه. فرعون هم داسې ظلم کړی او فرعون چې د هغې یو وینځه او کور کې ماشته نومېده چې هغې به د فرعون د کور خدمت کو.
دا مسلمان شو، په موسی علیه السلام باندې ایمان راوړه. فرعون راپاسید او خپله وینځه هغې قطر کړله. د هغې 2 زامن ورسره او وینځې سره هغې دواړه اور ته واچول. کله چې کوم ظالمان خلک ظلمونه کوي، ظالمان خلک دا ګمان نه کوي چې زه د انسانان وجنم، د دې ما سره پوښتنه به نه کوي. ولا تحسبن الله غافلا، په الله تعالی باندې د بې خبره ګمان مه کوه چې الله تعالی د دې حالاتو نه بې خبره دی. د ذراتو حساب د هر انسان سره کیږي. فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره، څوک چې عمل کوي په اندازه د مسقال قدر، څوک چې عمل کوي په اندازه د مسقال د ذرې. مسقال ذرات دا کلمات په عربي ژبه کې د کموالي لږوالي لپاره استعمالیږي. که د مسقال په اندازه د نیک عمل کړي و قیامت کې به یې ګوري. که دومره د بدي کړي، دا بدي د سزا سره به ته هلته مخ کېږي. انسان د حالاتو سره مخ کېدلی شي، کومه سي حالات چې انسان کوي. د هغې نه وروسته چې سمیه رضی الله عنها شهیده شوله، یاسر رضی الله عنه شهید شو، عمار د دوی زوی پاتې شو. عمار رضی الله عنه، عمار ته دا خبرې وړاندې شولو. عمار له تکلیف ورکړ رضی الله عنه، ډیر تکلیف کې شو. دومره عذابونه ورته ورکړه چې دا هم نور راتنګ کړه. دې ته یې دا وویل چې ته د اسلام په اړوند د پیغمبر په اړوند څه خبرې وکړه، موږ تا پرېږدو، که وایې نه کې نه دې پرېږدو. بیا دې څه کلمې دې د خولې نه راوایستلې، څه الفاظ دې د خولې نه راوایستل. خلکو نبي علیه السلام ته خبر راوړه چې د الله رسوله عمار خو دا خبرې وکړلې، په ځابولو کې په تعذیب کې دا کلمات د خولې نه راووتل. نبي علیه السلام خپلو ملګرو ته وایي چې ملئ من الایمان الی مشاشه، هغه د ایمان نه ډک دی، د اډوکو د سرونو پورې هغه د ایمان نه ډک دی. عمار ټول د ایمان نه ډک دی. عمار کې دومره ایمان دی، اسلام دی، تقوا ده، د الله نه ویریدونکی انسان دی. د هغې نه وروسته عمار رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم ته راغی. نبی صلی الله علیه وسلم ته یې ویل چې د الله رسول ما داسې خبرې کړي دي. نبی علیه السلام ورته وایي چې ان عادوا لك فعد، که چیرې هغوی تا ته بیا راوګرځېدله، داسې عذاب درکوي، ته دغه کلمات چې د خولې نه ته کوم کلمات وکاږي هغو نه پرې خلاصېږي، دا بیا هم ته ویلی شي. د عمار رضی الله عنه په اړوند بیا د آیتونه نازل شوي دي. من کفر بالله من بعد ایمانه، څوک چې کفر کوي په الله باندې وروسته د ایمان نه، الا من، دا ته استثنا ذکر کوي، مګر هغه څوک چې هغه باندې زور وکړی شي، اکراه پې وکړی شي، وقلبه مطمئنا بالایمان، زړه د هغه مطمئن په ایمان. ولكن ملامتیا په چا ده؟ من شرح بالکفر صدره، په کفر سینه خلاصوي، خپل سینه کفر ته خلاص کړي. فعليهم غضب من الله، په دوی غضب د الله له طرفه دی. او عمار رضی الله عنه زړه کې ایمان، په ژبه باندې چې کوم کلمات جاری کړي وو، دا په دې خاطر باندې چې دغه تکلیفونه نه بچ شي. د دې وجه نه دلته علما یو مسله ذکر کوي چې داسې حالت کله په انسان باندې راشي، دغسې حالت یو کافر د ستا سپکاوی کوي، توهین دې کوي، مختلف حالات په تا باندې راوړي، تا ته څه کول پکار دي چې ته باید څه وکړي؟ یو رسخت دی، یو عزیمت دی. رسخت دا دی چې ځینې هغه کلمات چې تا نه کافر غواړي هغه ته ووایه، خو په ژبه، زړه کې به د هغې تصدیق نه راوړي، په دې خاطر چې د کافر د وهلو ټکولو نه ته بچ شي. دارنګه د دې یو مسلې څنګ کې مسله، یو بله مسله شانته هم ذکر کېدلی شي چې یو زنانه د کافرانو په عذاب کې اچولو ده. کافران ډېر تکلیف دي زنانه ته ورکوي. زنانه په څنګ کې دریاب روان دی د اوبو نه ډک. دې زنانه ته څه پکار دی چې د دې ته کافران په بده سترګه ګوري، د دې سپکاوی کوي، د دې حیا لوټ کوي، ځان سیند ته ګزار کړي، که په نه په دغه امتحان باندې صبر وکړي. ځینې علما دا خبره هم کوي چې به ځان دې سیند ته ګزار کړي. صحیح نظر دا ده چې په دې حالاتو دې صبر کوي، صبر دې کوي، د الله نه دې غوښتنه کوي، د خپل وس موافق کارونه دا دې کوي چې ځان بچ کړي د فحشا نه، لیکن دا د بل د تسلط د استعمار لاندې ده. دعا کوه الله ته چې الله یو مخرج درله وګرځوي.
غورواله په دې کې دی غورواله چې کله څوک چانه د کفر کلمات راوکاږي مې ورته وایه پرې چې شهید دی کی خو دا بل جانب که چاو که جایز دی ځکه بل اثر نه معلومیږي چې وان قتلت او حرقت مطلب دا دی شرک مه کوه د الله سره شرک وان قتلت او حرقت که ته قتل کړی شي او که وسوځېږي خو ته په هیڅ صورت کې د خپل رب سره شرک دا ته مه کوه د دې قصصو د دې واقعاتو نه څه معلومیږي چې اسلام په راتګ کې ډېر تکلیفونه رسېدلي دي هغه څوک چې هغوی اسلام هغه چاته بیانوه چې هغه خلک د کفر د شرک په تورې تیرو کې هغه خلک پراته وو نو کله چې هغوی اسلام ته خلک یې رابلي هغوی د دې خبرې سخت مخالفت کوي او ډېر تکلیفونه پکې مسلمانانو ته ورسېدل د دې تکلیفونو سره سره زنانه په تکلیف کې نارینه په تکلیف کې نبی صلی الله علیه وسلم ښکاره دعوت کې مسجد حرم ته ځي نبی صلی الله علیه وسلم یو حکیم انسانو د دعوت په مسایلو باندې د ټولنې چې کوم تقاضا د کومو خبرو کوي په دې به نبی علیه السلام پیدا د دې وجه نه داعي چې داعي دا به د ټولنې امراض وپېژني ټولنه کې به مشکل وپېژني د هغې موافق خطبې داعي به وکړي چې د خلکو عقاید څنګه دي اخلاق څنګه دي معاملات څنګه دي ګاونډیتوب څنګه دی میراث مسایل څنګه دي د ستر د پردې مسایل څنګه دي د تزکیة النفس مسایل څنګه دي هره مسله داعي به یې وچیړي د هغې موافق به خطبه وکړي داسې نه چې داعي راشي څه قیسې وکړي او عوام وغلی راوغلی خپل د جمعې مونځ تېر کړي دا یو مسؤلیت دی هغه به دې ته متوجه اوسېږي نبی صلی الله علیه وسلم چون ډېر یو ځیرکه انسان و حالات د ملګرو ولیدل چې ملګري ډېر په تکلیف کې دي او ډېر تکلیف ملګرو ته رسېږي څه کول پکار دي نبی علیه السلام به د ملګرو سره د هغې نه وروسته په حرم کې ډېر نه مخ کېده په دې لاره کې ورسره ډېر نه مخ کېده په دې خطر باندې چې تکلیف در خلک درکوي صفا د غونډۍ شاته یو صحابي دی ارقم بل ارقم په نوم یو صحابي دی سابقه مسلمان دی د دې کور نبی علیه السلام مقرر کړه د ملګرو د ملاقاتونو لپاره او ملګرو ته دا خبره وکړله چې دلته راځي د ایمان خبرې به دلته کوو د الله د ویرې خبرې به دلته کوو د خپل نفس تزکیه دا به دلته سره بیانوو ډېرې رابطې د لرقم د کور نه خارج دا تکلیف موږ تاسو ته رسوي که په یو بل ځای کې سره جمع شو را جمع شو یا خپل دعوتونه ښکاره شروع کړو ولی مونږ تاسې په ډېر اقلیت کې وو ډېر کمزور یو چون کمزور یو که خبره ښکاره کړو دعوت ښکاره کړو د توحید مسله په زغره د ښکاره شفافه بیان کړو ملګرو باندې امتحانات راځي صفا غونډې باندې صحابه کرام مونځ کو او څه مشرکان راغله په دې وخت سره جنګ وشو سعد بن ابي وقاص صحابي یو مشرک په سوق په پوزه باندې وو دا غیر پوزه نه روانه شوه سعد بن ابي وقاص دا اولین صحابي دی چې د مشرک د وجود نه وینه سعد وستلې ده په مکه مکرمه کې دی وخت جهاد لا فرض نه د جهاد مسائل په دی وخت کې لا نه دا هغه نورسته نبی رسول الله ملګرو ته وایي چې دې چې موږ اساسي د دوی ترمن مکه کې یو جنگ راشي موږ تاسو د شمیر د عادت په لحاظ سره ډېر لګیو کم یو ډېر زیات نو په دې وخت کې زموږ اساس ښکاره بحثونه دوی سره کول ښکاره لانجې کول دعوی کول دا زموږ اساس لپاره ښه نه تمامیږي دا دعوت طریقه ده کله کله به داعي د داسې یوې ټولنې سره مخ کېدلی شي چې په هغې ټولنه کې به خلک په ډېر زیاته رسمونو کې په ځینې بدعي مسایلو کې بدعي عقایدو کې مبتلا وي یو دم که په سخته لهجه باندې رد وشي د خلکو په عقایدو باندې چې ستاسې عقاید ډېر خراب دي ستاسې اعمالو کې شرک دی ستاسې عمل د ریا نه سمعت نه شهرت نه ډک دی ستاسې عمل هباء منصوره دي داسې کلمات دعوتونو کې استعمالول په دعوي مسایلو کې دا ښه نه دي مشهوره خبره ده چې کوم داعي یو علاقې ته تللی و نو په هغه علاقه کې یو پیرو چې دا غون خلک خپل معتقد ګرځولي خلکو په هغې باندې ډېر ښه عقیده لرله هغه چې پیران هغه خلک چې دوی همیشه اسلام دی د یو سوال د تمې د الوا لاندې داسې یو دین معرفي کړی خلکو ته د کس تیز دعوت چلولی و خلکو رانیولی و پوخې والی و چې ته زموږ د پیر صاحب نه ښه پوهېږي
لکه ډېر کړي خلک دا خبره کوي یو سړی به د عمر په لحاظ سره به کم وي لیکن الله به علم ورکړي علم ورکړه دا د خالق کار دی الله چاته علم ورکوي چاته نه ورکوي الله تعالی د چا نه علم اخلي او چاته ورکوي د دنیا مسایل چې دي د دنیا ان الله یعطي الدنیا من يحب ومن لا يحب الله دنیا چاته ورکوي که څوک الله خوښوي که نه یې خوښوي دنیا غم امتحان هر چې علم دی علم ته خو الله قرآن کریم کې ډېر خیر ویلی دی یؤتي الحکمة من یشاء الله ورکوي علم چا ته چې غواړي ومن یؤت الحکمة فقد اوتي خیرا کثیرا چاته چې دا علم ورکولی شو ډېر زیات خیر د انسان ته ورسېده ابن عطیه مفسر لیکي حکمت نه مراد علم د قرآن کریم او د سنت دی نو داعي ته پکار ده چې کومې ټولنې ته داعي ځي چې حالات معلوم کړي تاسو ګورئ نبي رسول ملګرو ته وایي چې ډېر د یو بل سره جمع کېږئ ما ښکاره دعوتونه مه ورکوئ حتی نبي علیه السلام به په خپل هم د ملګرو سره ښکاره نه مخ کېده ملګرو ته دا ویلي چې زموږ استاسې په ناسه به د لرقم کې د صفا غونډۍ شله چې کوم کور دی هلته ملګري راتلل نبي علیه السلام به والا د ژوند د جوړولو ترتیب ښوده د عباداتو ترتیب د نفس د پاکولي چې نفس سړی څنګه باید پاکي غلطو خویونو نه او د غلطو عقایدو نه په دې به نبي علیه السلام ورته خبره د ملګرو ته کوله یو داعي د خپل کلي له تلې په سخته لهجه دعوت چلولی خلکو مخالفت کړی خلک پاسې دي سړی والی دی بېرته کس راغلی خپل استاد ته ویلي چې ما خو دعوت وچلو په دغه ترتیب مشکل سره مخ شوم وایي داسې طریقه مه کوه که نه بیا هغې وله ویلې چې زمونږ کلي کې یو پیر دی خلک د هغې ډېر زیات معتقد دي ډېر عقیده وله خلک ساتي لکه موږ تاسې پیران ګورو د پیران په جوماتونو کې ګډېږي راګډېږي کله یو شکل کله بل شکل اختیار کړي هغې وله ویلې چې ګوره ته کلي ته لاړې ته د پیر ډېر غورهوالی ذکر کړه چې دا پیر داسې دی مبارک دی مبارک دی د دې د سر یا د ګیري او د وجود ویښته چې د چا سره نو په هغې مصیبتونه نه راځي او دا باندې راځي دا ټول د ځانه وله ویلي وو ځکه دا کوم دین نه دی له هغې نه وروسته خلک پاڅېدلي دي او لیدلي چې د پیر صاحب په ګیره کې او د پیر صاحب د ګیرې په یختانو کې دومره خیر دی خلکو ټوله ګیرې ونه ایستلې وه خلاصه د خبرې دا ده چې دعوت پیژندل ضرور دي د دعوت مسایل د جهاد مسایل د قتال مسایل دا ټول مسایل د نبي رسول په سیرت کې شته ځکه سیرت څه معنی د نبي رسول ټول ژوند سیرت همدا د نبي رسول ټول ژوند د نبی رسول الله شپه څنګه وه ورځې څنګه وه سفر کې څنګه و په حضر کې څنګه و په نبی رسول الله باندې ودونه راغلي څنګه یې کړي په نبی رسول الله باندې مړي په کورنۍ کې ورته راغلي دي دا څنګه کار نبی رسول الله کړی دی ټولې هغه کړنې دي چې مونږ یې کوو ځکه نبی رسول الله انسان و کوم ژوند چې زمونږ دی همداسې ژوند د نبی رسول الله هم نبی رسول الله خپل دا ژوند څنګه مخکې وړه په کوم ترتیب باندې په کوم شکل باندې په همدغه ترتیب هر مؤمن په دې باندې قادر دی چې دا ترتیب سره بدو کی د مکی مشرکانو دا ټولې لارې استعمالولې د دعوت په خلاف دې ټولو لارو د مکی مشرکانو کار اخیسته د صحابه کرامو زورول دارنګه د زنانو زورول د ماشومانو زورول دې باندې خوراکي شي نه بندول دوی بدنامول چې څومره لارې او طریقې د مشرکانو سره وي د دعوت په خلاف دا ټولې د خلکو استعمال کړلې حتی ځینې تاریخ والا وایي چې د مکې ځینې مشرکان مدینې ته راغلي دي او په مدینه کې د یهودو نه مطالبې به کولې د صحابه کرامو په خلاف د مکې مشرکان د مدینې د یهودو بنو قریظه او بنو نضیر سره رابطې جوړې کړلې چې تاسې کتابیان هستئ تاسو سره علم شته د دغې سړي په اړوند تاسو څه وایئ یهودو له ښه د معلوماتو چې دا کس رښتونی پیغمبر دی دا د الله تعالی رسول دی دا الله تعالی را لېږلی دی لیکن د خلکو مخالفت بیا هم موجودو خلکو بیا هم ډیر مخالفت کو د نبی صلی الله علیه وسلم حتی د مکی مشرکانو د مدینی یهودو له ویل چې تاسې موږ ته ځینې داسې اعتراضات وښیوئ ځینې داسې نیوکې وښیوئ چې موږ یې په دې پیغمبر باندې کوو بند دي کړو لکه د زیاتو خلکو دا عادت دي چې کوم ځای کې د قرآن کریم درس ته کښېني د احادیثو درس ته کښېني په کوم نیت کې خالص تنقید نیوکه اعتراض په دې بنا کښېني د دې وجه نه که خبرې ډېرې د هدایت خبرې د عقیدې د اصلاح خبرې د عمل د اخلاقو د معاملاتو د برابرولو خبرې لیکن په کوم مفکوره چې انسان ناست یې هغه ورته رسېږي د دې وجه نه یو خارجي مثال خلک وایي چې ډېر کله یو سړی ډېر دیندار دی روزانه درسونه په مدرسه کې درسونه وایي اته 9 کاله طالبي کوي لیکن نسوار اچوي
لیکن یو څوک د 3 ورځو لپاره تبلیغ ته وځي او د 10 کالو نسوار پرېږدي، دا ولې؟ څوک چې تبلیغ ته وځي د 3 ورځو لپاره یا د 10 ورځو لپاره، د دې په زړه کې فقط یوه خبره ده چې هغه څه شی دی چې زه خپل عمل جوړ کړم. د عمل د جوړولو اراده یې الله تعالی د انسان ته توفیق ورکوي. په راتلونکي درس کې به انشاءالله دا خبره وکړو چې د مکې مشرکان مدینې ته لاړل، هلته د مدینې یهودو ورله 4 سوالونه وښودل چې دا سوالونه د پیغمبر باندې وکړي چې دې باره کې دا څه وایي. سخت سوالونه ورته وښودل، الله تعالی وحی رالیږي او د هغې ځوابونه الله تعالی کوي. د دغې خبرې پوره تفصیلي حالات دا به ان شاء الله تعالی په راتلونکي درس کې وکړو. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین. پدی کوسو کی جبرائیل علیہ السلام خپی ابلا د شوقت للور رستا